بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مونږه په فولډر آپشنز باندې مکمل خبرې کړې وې البته کنټرول پنل کې خیر یو ځل اول ځل کې چیرې نشي نور فرق نه کوي نن ټوخله ماشاءالله بیخي زیاته ده هو نو نن یو بل مهم کمانډ دی کنټرول پنل کې په نوم د فایل هیسټري چې تاسو ته ډېر زیات پکارېږي فایل هیسټري دا که ستاسو په یاد وي چې کله تاسو راشئ سٹارٹ بٹن ته سٹارٹ مینو کې سیٹنگ مونږه بعضې موارد ویلو دلته یو آپشن دی په نوم د اپډیټ او اپډیټ کې یو آپشن دی بک اپ په نامه باندې دا دې سره کار کوي بک اپ مونږ لوستی اوسه دپاره استعمالیږي که چیرې مونږ وغواړو دوه قسمه بک اپ یو دا ده چې د ونډوز بک اپ واخلي یو دا ده چې د فایل بک اپ واخلي فایل بک اپ دې دپاره استعمالیږي چې ستا فایل ډیلیټ شي بیرته ریسټور کړي رایې وړي مثلا یو فایل دنه ډیلیټ شو بک اپ یې واخلي ریسټور کړه بیرته فایل پیدا کیږي ونډوز بک اپ دې دپاره استعمالو که چیرې زموږ په کمپیوټر کې دا ونډوز د بعضې پروګرامونه شیان انسټالوم دا خراب شي کار نه کوي بک اپ چې دغسې هغه ریسټور کړه بیرته ونډوز خپل حالت ته راځي یعنی مشکل پکې نه پیدا کیږي دې دپاره دا مونږ استعمالو او دا چې دی دا فایل هیسټري چې دی دا دې دپاره استعمالیږي چې ته مثلا کمپیوټر ته یو ځای مشخص کوي چې وروره ډیسکټاپ کې زه زیاتره وخت لیکل کوم فایلونه خپل سیف کوم نو ته دا سیف کوه ځان سره هره ورځ هر یو ساعت بعد هر هفته هر میاشت کې دا ځان سره سیف کوه که چیرې ما نه انکیس دا فایل ډیلیټ شو نو زه بیا کولی شم دغه بک اپ واسطه به هغه فایل بیرته پیدا کړم تاسو ته زه مثال درکوم ګورئ زه راځم اول دې نه مخکې چې د فایل هیسټري باندې کار وکړمه دې باندې راځم چیرته سٹارټ ته راځمه سیټنګس ته راځمه سیټنګس کې دلته اپډیټ ان سیکیورټي ته راځمه دلته چې راغلم بک اپ ته راځمه بک اپ ته چې راغلی هلته ګورئ یو کمانډ لیکلی دی بک اپ یوزنګ فایل هیسټري دا آن دی که چیرې دا تاسو آف کوي ګوره دلته هم آن دی موسی دلته راغلم فایل هیسټري ته راغلمه دلته هم دا چی دی آن دی وینې فایل هیسټري از آن که دې ځینې دا تاسو بند کړي هلته هم خپله بندېږي که هغه ځینې بند کړي دلته بندېږي دواړه یو شي دی یو بل سره ارتباط لري د دې کار څه شی دی کار یې دا دی ما درته ویل چې تاسو ورته یو ځای ښیي چې دغه ځای فایلونه ځان سره سیف کوه ساتئ کوم ځای کې هغه مونږ سټ کولی شو دلته ګوره لاندې لیکلي مور آپشن مور آپشن ته چې راغلی دلته مونږ سره نورې آپشنې راځي دا نور آپشنې شي دي ګوره لیکلي دي اول مونږ ته معلومات راکوي ما ته وایي سایز آف بک اپ وایي دې نه مخکې چې ته اوس بک اپ واخلي مخکې یو بک اپ اخیستل شوی د هغه سایز دی 302 ایم بی 302 ایم بی په کوم تاریخ باندې اخیستل شوی دی لاسټ بک اپ د اولې میاشتې دیرشم تاریخ دانه نه ورځ په څو بجو 12:52 تقیم تیرې وې چې دا بک اپ واغستل شو دا چیرته سیف شو دا بک اپ دا ستا کمپیوټر کې یو ډرایو دی په نوم د آی ټي هغه کې سیف شوی دی صحیح شوه او دا بک اپ دلته ګورم ورته ویلي بک اپ مای فایلس ډیلی زما فایلونه روزمره څه کوه بک اپ کوه ځان سره سیف کوه او لاندې بل لیکلي کیپ مای بک اپ ستا دا بک اپ څومره وخت پورې ځان سره وساتم دلته لیکلي فور ایور دایمي ځان سره ساتم نن بک اپ هم واخله د سبا هم واخله د بل ورځ هم واخله ځان سره ساته یو میاشت بعد ما ته په یاد شي زما یو فایل ډیسکټاپ کې وغه ډیلیټ شوی دی بیرته دا بک اپ په واسطه باندې زه راوړلی شم خو که چیرې دلته نور آپشن هم دي ته وایې چې دا یو کال پورې ساته یو کال بعد ډیلیټ کوه ځکه یو کال بعد چې کوم مهم فایلونه دي خو هغه به ما استعمال کړي چې نه هغه ډیلیټ کوه دوه کاله یو میاشت او یو بل آپشن دلته لیکلي انټل سپیسز نیډیډ دا که چیرې ته انتخاب کې مثلا ستا ډیسکټاپ کې یو ویډیو ده یو جی بی سایز دی دغه بک اپ کمپیوټر واغستو او دا بک اپ چې چیرته سیف کې دغه سلور جی بی ځای دی نو سلور دفعې بک اپ اخلي سلور دفعې بعد هغه پخوانی بک اپ څه کوي ډیلیټ کوي درته همداسې اټومیټیکلي نوی بک اپ اخلي هغه ډیلیټ کوي ځکه نور ځای نشته پکې نو پوه شو که چیرې دغه آپشن تا انتخاب کړی ورته نو زیات چې دی ډیفالټ دغه استعمالیږي فور ایور په دې معنا چې دایمي خو دا هغه کمپیوټر دپاره موږ استعمالوو چې هغه ډېر ځای اوسي صحیح ده 200 جی بی سایز هارډ ډیسک ما سره شته یو ډرایو خالي دی زه هغه کې سیف کوم ځکه هغه مطمئن یم چې هغه ځای ډیر دیس نه ډکیږي نو دا خو هغه عمومي معلومات دي ګوري اصلي خبرې دلته دي لیکلي بیک اپ دیز فولډرز ته کمپیوټر ته هدایت ورکړي چې ورور زما کمپیوټر کې خو ډیر شیان دي هغه ما ته مهم نه دي دغه دغه ځایونه ما ته څه کوه بیک اپ کوه کوم ځای بیک اپ کوم اوس ما چی انتخاب کړی ورته ډیسکټاپ انتخاب کړی ډیسکټاپ کوم ځای ته ورکیږي د قضیه ته ورکی دی صفه کې دی صفه کې چې سیف کوم آی چوم کاپی کوم هغه بته بک اپ کې ځان سره بساتي ځکه دا مهم ځای دی د سني شي کوم شی مان ډیلیټ شو بک اپ مینه هغه ختم شي بلې لیکلي ګوره ایکسکلود دیز فولډرز
او دا تاسو یو نن دا باندې بک اپ کې ډاونلوډ کی څه زیاتره کسان چې وګوري انټرنیټ نشي مثلا ویډیو هم ډاونلوډ کوي فایل هم ډاونلوډ کوي فولډر هم ډاونلوډ کوي او سافټویر هم ډاونلوډ کوي ټول ډاونلوډ فولډر ته ځي نو هغه ډېر زیات ځای نیسي که نه نو زه چې دا مټ ډاون هغه کو بک اپ کوم نو ما ورته دا مشخص کړ ډیسکټاپ نو تاسو وګورئ زه دلته راځم یو فایل جوړوم ورډ پروګرام مې خلاص کړ دلته مې دا ژبه انګلیسي کړه ومې لیکو مساوي آر این ډی د مثال په تور دغه لیکل دي راړم فایل ته دا مې سیف کو چیرته سیف کوم ورته مرور براوز ته ځمه زه دا ډیسکټاپ کې سیف کوم د چا په نوم سیف کې زه ورته لیکم مثال یو نوم ورکوم پرایویټ ډیټا په نامه باندې زه غواړم چې سیف کوم دا مې سیف کو دا مې سیف کو اوس خو ما کمپیوټر ته ویلي چې بکپ د کوم ځای واخله د ډیسکټاپ واخله ګوره ما ورته ویلي ډیلی بکپ واخله د اوس یو دفعه وخته بکپ اخیستی نو بیا بکپ نه کوي زه ورته سویم ورور داسې چلو که چې دا فایل ما هغه کړی دا اوس بیا بکپ ته دا بکپ که داسې نه شي چې دا فایل مانه ډیلیټ نه شي مهم هغه دی ګوره اوس بکپ کوي اوس بکپ بکپنګ اپ یور ډیټا تاسو ورته انتظار کوئ ستاسو ډیټا زه څه کوم بکپ کوم نو اوس ما ته میسج راکړه چې ستا بکپ وشو ګورئ دولس نه پنځلس دقیقې تیرو چې ستا فایلونه ما څه کړو بکپ مې کړو نو اوس د مثال په طور باندې دا فایل مانه ډیلیټ شو دا مې ډیلیټ کړل ته ګورئ دا مې ډیلیټ کړ ریسایکل بین نه مې لرې کوم ختم شو او یو ساعت بعد کس راغی شروع دی ډیسکټاپ کې خو ما یو مهم فایل اچولی دا ولې ډیلیټ کړی دا خو ما ته په کار دی نو زه څنګه اوس دا لاسته راوړم یو خو بله طریقه ده ریکوري ورته وایي ریکوري په باره کې زه یو سی ډي جوړوم ویډیو هغه به یوټیوب کې اچوم وګورئ هغه ډېر مهم دی که موبایل کې اوسي فلش اوسي او چې هم ډیلیټ شي هغه څنګه دوباره لاسته راوړي بیرته هغه په باره کې خبرې کوو خدا د کمپیوټر دی کنه نو زه بیرته څنګه طریقه ورکې دې د پاره به ته راځي چیرته کنټرول پنل ته به راځي چیرته کنټرول پنل ته کنټرول پنل ته راغلم دلته یو آپشن د څه شی فایل هیسټري دې باندې چې د کلیک وکړو ګوره ماته میسج راکوي وایي فایلز لاسټ کاپیډ آن وایي دولس نه پنځلس دقیقې تیرې وي چې آخري دفعې ستا د کمپیوټر بکپ اخیستل شوی چیرته اخیستل شوی آی ټي ډرایو کې اخیستل شوی دا زما د نیټورک ډرایو دی که غواړې بیا بکپ واخلي رن ناو باندې کړه زورته چې نن بکپ زه نه غواړم وروره زما یو فایل ډیلیټ شوی هغه غواړم ریسټور کړم دلته ګورې یو فایل کمانډ دی په نوم د شي ریسټور پرسنل فایلس زما یو فایل دغه ډیلیټ شوی هغه ریسټور کوم په دې چې د کلیک وکړو ښه تا ته داسې سفر اوړي دا وګوره ما ته وایي وروره موږ دونه دونه ځایونه بکپ اخیستی په دې تاریخ هم بکپ اخیستی ګوره دولس نه پنځلس دقیقې تیرې وي موږ بکپ اخیستی دی دولس نه دوه پنځوس دقیقې تیرې وي بکپ اخیستی کوم بکپ ریسټور کوي زه ورته یم چې دغه دولس نه پنځلس دقیقې چې تیرې وي دغه فایل بکپ کوم دې خواته ګوره دغه دا به کوم دې نه وروسته خواته بل بکپ نشته دی دا ریسټور کوي او په دې ډبل کلیک وکړه ډبل کلیک چې دې وکړو هغه دا فایل پکې پروت دی شته که نشته دی زه ورته یم وروره دغه فایل ماته چی کړه ریسټور کا دلته ګوره لیکلي ریسټور ټو اوریجنل لوکیشن په دې چې لیک وکړو دا فایل څه شو ریسټور شو اوس راځه وګوره دا بند کا دام بند کا دام بند کا ډیسکټاپ کې فایل راغلی او راغلی پرایویټ ډیټا په نامه باندې فایل راغلی زیاتره کسان چې کمپیوټر سره نه بلد دی نو هغه څه کوي خپل زیاتره فایلونه ډیسکټاپ کې سیو کوي هغه په دې نه پوهیږي چې ډیسکټاپ یوازینی ځای دی چې هغه زر وایرس وهي او ډیټا ختمیږي په دې کې ځکه چې کله ستاسو کمپیوټر ته وایرس راځي اول سی ډرایو باندې حمله کوي سی ڈرائیو کم ڈرائیو کم صحیح نہ سی ڈرائیو مربوط کی گی ڈاکومنٹ ڈاؤن لوڈ ڈیسکٹاپ دا ٹول سی ڈرائیو مربوط کی گی نو سی ڈرائیو تو ختم شو فائل نہ ٹول سے شو ختم شو نو کوشش ہو کہ جی بک اپ واخل دا بک اپ ما کم زیا غسے گورے بک اپ کی ما دغه ڈرائیو انتخاب کرے دا اس گورے آئی ٹی ڈرائیو دا آئی ٹی ڈرائیو زما پ کمپیوٹر کی بیخی نشتا دا چی شری د نیٹ ورک د طریق نہ غزما دفتر کی نه ال تصیف کی گی دا فائل نہ نو کچی زما دا کمپیوٹر ٹول ختم شی زما فائل نہ نہ ختم گال تک بر سرور روم کی زما سیف کی گال نو دا دې لپاره استعمالي دا فایل هیستوري کمانډ څومره مهم کمانډ دی دې ځنه هم تاسو کولی شئ بک اپ آف آن کې ګوره اوس بک اپ آن دی کنه ګوره فایل هیستوري از آن زه تم دا بند کړه لری کړه بند شو فایل هیستوري څه شو بند شو اوس بک اپ نه اخلي اوس که دلته راشي سیټنګ د چراغ لدی ځنه هم دا بند شو ول ترشه وګوره تاسو اپډیټ ان سکیورټي تر راځي بک اپ ته دې ذکر وګوره تاسو بک اپ څه شو آف شو دی البته د فایل هیستوري طریق نه کوم بکپ غسل کیږي هغه نشه زه تم چې نه دا د ان دا ډېر یو خاب شم دی بلکې ته غواړې چې دا چیرته سیف شي هغه ځای مشخص کړئ اوس کوم ځای انتخاب شوی ګوري وای ډرایو دی زما کمپیوټر کې وای ډرایو کم یو دی مخکې مې تاسو ته وویل کنه دغه ډرایو دا ګوري وای ډرایو دی کدا بدلوي بل ځای انتخاب وای راځي دلته ګوره سلیکټ ډرایو باندې کلیک وکړه فلن دا انتخاب شوی دا ګوره دا انتخاب شوی که غواړې چې بل ځای انتخاب کوم اډا نیټورک لوکیشن یو بل ځای به انتخاب ول شي زه تم شیر هغه ځای نه غواړم وروره دلته ما سر نور ځایونه دي کی سب کوم دی کی سب کوم دی کی سب کوم ځای ورته انتخاب کې تاسو زه تم نام دا صحیح دلریکا اوکی می کلیک دا ځای صحیح ده
دا آپشن خو هلته مو ایکسکلوډ فولډر که ته یو ځای خوښی ورته چې دا ځای مه بکپ کوه ځکه داسې بې فائدې ځای در څوک پکې خپل فایلونه چې دا مه بکپ کوه دلته چیرته دا به څنګه کوي دلته ګوره دا دوه ځای انتخاب شوي دي که کوم بل ځای انتخاب ہے اټه لاړ شه کوم ځای زه ورته یاره دغه پکچر هم چې دی داسې یو چټیف ځای دی دی کې زه کله کله بعضې شیان اچوم خو دا مهم ځای نه دی دا مه بکپ کوه ځکه ناقص زما کمپیوټر کې ځای نیسي بې فائدې نو ایکسکلوډ دی د پارستی یو انکلوډ دی شاملول ته ویل کیږي ایکسکلوډ د لیست نه لرې کول ته ویل کیږي صحیح ده مثلا قاری صاحب د مثال په طور باندې یو برنامه ده زه ورته د قاری صاحب منیب نوم چې دی د لیست نه ایکسکلوډ کوي دا خارج کړه لرې کړه مه شامله کړه ټایم چې انکلوډ کړه په دې معنی دا په دې لیست کې دا نوم واچوه دې نو ایکسکلوډ معنی لرې کول ګور که ستاسو انګلیسي زده زیاتره کارونه تاسو په کمپیوټر کې خپله کولی شئ ضرورت نشته تشریح ته ګور لیکلي دي ایکسکلوډ فرام فایل هیسټري دا لرې کړه نو په همدې شکل نور آپشن د خود فایل هیسټري اصلي هدف دا ده چې ستاسو فایل نسه کوي بکپ کوي او هغه تاسو ریسټور کولی شي په دې به عملی پریکټس کوي خپل کمپیوټر کې چې ډېر مهم آپشن دی دې نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره دی په کنټرول پنل کې هغه د فونټس په نامه باندې یادیږي فونټس څه کار کوي ګورئ زه ورډ پروګرام خلاصوم هر یو پروګرام چې تاسو خلاصوي مهمه نه ده ورډ پروګرام کې زه بعضې وخت کې لیکل کوم د مثال په طور دلته زه راغلم ومې لیکه چې د افغانستان اسلامی امارت تعمیر ته ولیکو صحیح شو بیا مې ولیکو وزارت مالیه بیا مې ولیکو د انټر کانټیننټل دولتي هوټل دا مې ورته ولیکو اوس یو کس وایي چې استاد دغه ډیزاین بیخي ګډوډ دی لیکل ته ښایسته غون ډیزاین ورکا لیکل دی همدای خو ډیزاین بدل کړه دا زه کم ځینې کوم دا د سلیکوم رازم دی چې ګوره دا فونټونه دي ماسره داسې ډیزاین کې غواړي دا ډیزاین کې اوس دولتي ادارات کې چې زیاتره استعمالیږي بیزر فونټ استعمالیږي دا غ رسمي فونټ دی چې دولتي فارمټونه ټول په دې باندې کار کوي په دې مکلګ غوره خسته رنگ هم دی خسته ډیزاین لري دا د کم ځینې کېږي دا فونټونه په حقیقت کې دغه فونټونه دي چې په کنټرول پنل کې موږ سره انسټال شوي دي دلته راشو غوره بیزر نوم دی کنه زه په بیزر دلته پیدا کوم غوره بیزر تقه ده دا وسو غوره ترغله ده دا فونټونه تاسو د کوم ځای کولای شي دا بازار کې پیدا کیږي سیډیانو کې خرڅیږي د انټرنیټ څخه تاسو ډاونلوډ کولای شي صحیح ده نو کچیر زه دا ریموو کوم رایټ کلیک وکم ګوره دلته دا مې ریموو کړ ډیلیټ مې کوم یس مې انتخاب کوم دا فون ډیزاین څه شو دا به ختم شي زه دا اوس یو باک راځم بیرته دا لري کوم بیرته راځم ګورم چې دا شته کنه شته بیزر کنه بیا ډیلیټ کوم بیزر ختم شو اوس که زه دلته راشم دې ځکه راځم دا لیکل بدل شو ګوره خپل ولی بدل شو ځکه هغه فون چې ما ته لپاره انتخاب کړو هغه نشته بعضې کسان وایي استاد وایي دا یو فایل ماته چا رېږلی دغه په کمپیوټر کې یو رقم ښیي زما په کمپیوټر کې لیکلی بل رقم ښیي هغه ځکه ښیي چې کوم فونټونه چې دغه په کمپیوټر کې انسټال ستا په کمپیوټر کې نشته تا هغه نومې پیدا کړه نوم چې دې پیدا کړه انټرنیټ څخه یې ډاونلوډ کړه کمپیوټر کې انسټال کړه بیا به ستا کمپیوټر کې هم کار کوي نو د فونټ اصلي وظیفه دا ده اوس ګوره هلته بیزر بیخي نشته دی که اوس یې په هغه ډیزاین باندې کار نه کوي ځکه هغه فون ما ډیلیټ کړی دی ځینې نشته دی دلته نو فونټ وظیفه دغه شی ده د هغه نروسته په کنټرول پنل کې موږ سره بل دا څنګه انسټالیږي رښتیا وای انسټالول طریقې وګورئ راغلم څه کومه راځم کمپیوټر ته خپل زما په کمپیوټر کې دلته ای ډرایو کې ما سره سافټویر دی ګور جنرال سافټویر په نامو باندې یو فولډر دی دې کې ما سره یو بل فولډر دی په نوم د چی شي فونټ وینی دا فونټ په دې کلیک وکړئ او بخښئ دې فونټ باندې دا فونټونه دی دا فونټونه ما ټول د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړی دي بعضې مې څه کړي د سیډیانو نوم کاپ کړي سیډیانو کې ایراني سیډیانو چې څومره تاسو ګورئ هغه کې ټول دا فونټونه اچي نو دې کې اوس وګورئ یو مثلا دا درې سوه څلور اتیا فارسي فونټ لیکل لري په دې چې کلیک دې کې دا سیټاپ چې انسټال کړي درې سوه څلور اتیا قسمه فونټونه ستا په کمپیوټر کې انسټالېږي او داغه نه جدا ګور دلته کله فونټ هاته راشي دا اوس ګوره بیزر ما مخکې ډیلیټ کړی و کنه ګوره پښتو نازو په نامه باندې یو بل فونټ دی دری بیزر په نامه باندې بل فون دی چې اوس دا رایټ کلیک کوم که غواړم انسټال کوم سره کوم کیږي رایټ کلیک وکړه چی شي لیکلی انسټال داستا کمپیوټر یې سکیږي انسټالی ګور کچیر تا تنا انسټال کلیک دی یوزر کې ستا یوزر کې انسټالی کې او کچیر دی ویل چې انسټال فور ال یوزرز څومره کسان چې ستا کمپیوټر کې ځان ته یوزر جوړي دی فون نه استفاده کولای شي بل طریقې څنګه د انسټالولو مثلا دا زه غواړم انسټال کوم دا به کاپی کړئ دسه رایټ کلیک چی شي ورته وې کاپی ورته وای لاړ بشي چیرته کنټرول پنل ته ولاړ شي کنټرول پنل ته چراغ لې د فون ته برابر شي دیز کې بس چلو کې دلته با رائټ کلیک پیسټ ورته وای ګور رائټ کلیک میو کو هغه نرستا پیسټ چې کله پیسټ کې خپل اتوماتیکل سکیږي انسټالي ګور پدې مکلګو کو
دا انسٹالنگ فونٹس دا فونټونه ستا په کمپیوټر کې څه کیږي انسٹالیږي دا دواړه انسٹال شو زما په کمپیوټر کې نو ډیلیټ کولو طریقې سره کم ده رائټ کلک پیو کدل تخپل دلته لیکلی ډیلیټ ډیلیټ کیږي او چې انسٹال ہے ڈبل کلک ابانه هم انسٹالیږي او چې کاپی کې دلته پیسټ کې هم انسٹالیږي نو دا موږ سره چې شی فونټ بل ګوره بیزر مې چې جوړ کدل تخپل را بیرته لیکلم جوړ شو هغه مې انسٹال کنه مخکې بیرته دا خپل جوړ شو اغه وروسته بل آپشن چې موږ سره په کنټرول پنل کې دی د ماوس په نامه باندې دی دغه ماوس چې موږ استعمالوي کدی کې غواړي تغیرات راوړي صحیح ده دی ځینې تکول شي تغیرات راوړي ګرچې ما دلته لیکلي چې دې درس کې به موږ فایل هیسټري باندې او فونس باندې خبرې کوو خو دا د چون وخت زیات لرو په دې هغه باندې ماوس باندې خبرې کوو ماوس سره اغلم کله چې ستا کمپیوټر لیپټاپ کمپیوټر وي کنه کچیر ستاسو خپل ډیسکټاپ کمپیوټر ته لاړ شي دا آپشن نه راځي ګوره ڈل ٹچ پیڈ ہوتا ہے ڈل ٹچ پیڈ سے توڑ کی دغیم دا بلٹ ان ماؤس چلے دے کی بورڈ رائٹ کلک لیفٹ کلک دیز ان ماؤس چھو زوم دا چستا کمپیوٹر کے کلر ڈرائیور انسٹال ہی او تا غی انسٹال کی دا غب بارے کی معلومات نتر کہ دا ستا دا کمپیوٹر کے ڈل ٹچ پیڈ ڈرائیور انسٹال شوے دے اغه نرستا دا عمومی معلومات دی بٹن ترازو گوری منگ یو رائٹ کلک لرو یو لیفٹ کلک خی کلک او چپ کلک نو دا کسان دو پار دی چی اغه خلاص باندې زیاتره وخت کار مثلا کار کوي یا ماوز استعمال کمپیوټر استعمال بعض کسان پام کړي چپی کنه نو هغه زمونږ برعکس دی بیا دا رائټ کلک چې دغه دی زمونږ رائټ کلک خي طرف ته دی کنه دغه به چپ طرف ته راځي نو کچیر ته چې استاد زما لاس خو زه خو چپ باندې مختشم خي باندې کار نشم کولای نو دغه کسان لپاره هم چې دی مایکروسافت کمپنی یو شی په نظر کې نیولای کچیر تاسو په دې آپشن باندې کلیک وکړئ ګورئ سوئچ پرائمری ان سیکنڈری بٹنس په دې کلک کو کم کار چې خی کولا هغه به چپ ته واوړي او کم کار چې چپ کولا هغه به خی ته واوړي ګوره اوس رائټ کلک کوم ګوره دلته راغلم مخکې بنچ رائټ کلک کولا آپشن به راتللا اوس راځي اچھا اوس چې چپ کلک وکم هغه پراپرٹیز راځي ولی ځکه دام چپ ته واړو خو کچیر دینه زه کلک لري کوم دی آپشن نه ګوره دینه کلک لري کې دینه اوس رائټ کلک کوم هغه پراپرٹیز راځي خی کلک کوم چپ باندې چین راځي نو دا دې د پاره استعمالي کې چې تاسو په چپ لاس باندې بس کارونه تر سره کوي عادت شي یاست نو دا به انتخاب وي نو دا چې کم کار خي کول چپ تا وړي چې کم چپ کول خي تا وړي دین تیرې کوم زه تم شي نه اپلای مې کلیک وکړو بل خبردار چې لیکلي ډبل کلیک سپیډ ګوره مونږ چې شي خلاصو کمپیوټر کې مای کمپیوټر ز خلاصو ما یو کلیک باندې خلاصيږي که ډبل کلیک باندې یو باندې خلاصيږي ډبل کلیک وکوم که ستاسو پیادی دا مونږ فولډر آپشن کې ویلو چې کچیر غواړي سنگل کلک باندې نو هغه ځینې مونږ بدلولی شو او بعض کسان وایي چې دا ګوره بعض کسان وایي چې وروره زه خو سپینګیره یم زه چې څو تیز کلک نشم کولی ګوره که زه سلو کلک وکم یو کلک مې اوس وکړو یو مې بیا وروسته وکړو ما کمپیوټر خلاص شو نه خلاص نه شو ځکه دلته ما ورته ویلي چې سپیډ څه رقم اوسي که چیرې زه ورته سلو واخلم ورته یم چې وروره زه سپینګیره یم داسې زر زر کلک نشم کولی لکه ځوانانو غوندې یو کلک اوس کوم یو دنه مازیګر ته کوم مای کمپیوټر دې راته خلاص شي ګورې اوس ته یو کلک مې اوس وکړو بیا بل کوم وبخئ کلک بیا بل مای کمپیوټر خلاص شو خو که چیرې تاسو دا ورته فسټ واخلئ چې وروره تیز کلک بکې چې کله ما تیز کلک وکړو کمپیوټر ته خلاصیږي که سلو مې وکړو نه دې خلاصیږي نه زه ځوان یمه تیز تیز کلک کوم سلو باندې اوس که سلو کلک وکړم ګوره یو کلک مې وکړو بیا مې بل وکړو خلاص شو نه اوس به تیز کلک کې دغه سې تیز نو دا دې دپاره استعمالیږي چې که چیرې ته وایي چې وروره زه سپینګر یم بیا سلو ورته واخلم ستا خو نه سلو کلک باندې خلاصیږي او که چیرې وایي چې نه متوسط لیول دی متوسط ښه دی متوسط ته انتخاب کوي چې نه تیز نه سلو وي بل خبر دینه لاندې بلې لیکلي دي ټرن آن کلک ټرن آن کلک څه کار کوي اوس ګوري کچیرې موږ په دې باندې کلک کړی دغه آپشن باندې صحیح ده زه د مثال په تور تاسو ته درس درکوم چې دا چې دی باندې موږ کلک وکړو دا دس پی سي چې دی دا مای کمپیوټر دی د دې په واسطه موږ کولی شو خپل کمپیوټر خلاص کړو مو چې دی خطر وړم هغه پر کلک نه خلی دا آیکن کلک نه خلی ځکه هغه آپشن موږ آن کړی دی ټرن آن کلک کچیر تاسو دا کلک دا ان کړی تاسو یو آیکن باندې یو ثانیه دو ثانیه پر ماوس کلک ونیو هغه نه خلیغه پوری نو کته وای چې یار نه دا کار نه دی څه چلو کا دا د هغه نه کیږي کنه چې زه درې ساعت پورې مې چیش باندې کلک نیسم هغه دی نه خلیغه پوری دی نه بیا کلک لری کړه ځات پوینټر ته تل د چراغ دی نه کلک لری کا ا ګوره اوس چې زه راغلم ګوره کلک نه کړی یو دوا تری څلور پنځه شپک ماوس مې خطر اور
نه دی مخته دا غو فائدہ چی دی فائدہ دا کچیر ته یو آئیکن غواړي یو ځینه بل ځای انتقال کی دا په ځای دی چې ته دا داسې ونیسې انتقال کی همدا سی مو سی په کلیک وکي هغه خپل سر انتقالی فائدہ دا ده او بیا دې ځین او تاسو کولی شئ اندازه هم ورته وښایئ چې ورور څومره وخت لپاره چې زه کلیک ونیسم په هغه باندې دا دې پورې ونخلي تران کلیک چې د آن که سیټنګ ته راځه شارټ یا لانګ ډېر وخت لپاره چې کلیک ونیسم که نه شارټ وخت لپاره نو دا انتخابولی شي. دلته هم چې دی هغه اوسط نیولی میډیم لیول په نظر کې نیولی دی. ورسره وروسته موږ سره پوینټر په نامه باندې بل آپشن دی. پوینټر پوینټر دغه ته وایي دا چې خوځي ګورې دې ته پوینټر وایي. یو کارسر دی یو پوینټر دی. ګورې کارسر ته څه ته ویل کېږي؟ زه نوټ پټ خلاصوم راغلم نوټ پټ مه خلاص کړه. دلته چې ګورې ښه زه لیکل کوم د مثال په تور مې لیکه چې ویلکم مثال په تور ویلکم ټو افغانستان دا مې لیکو. دا چې تاسو ګورئ دا دغه چې خوځېږي داسې چې کوي دې ته کارسر ویل کېږي. چې تاسو نه څوک پښتنه وکړي چې زه لیکل کوم کم ځای نه شروع کېږي لیکل ستا ته دقه ځای نه شروع کېږي چې کوم ځای کې کارسر وي. او دا پوینټر دې دپاره استعمالېږي چې ته غواړې یو پروګرام بند کې خلاص کړي. دا ګورې دا پوینټر دی دا پوینټر دی. اوس که ته غواړې دا پوینټر کې تغیرات راوړې بعضې کسانو یار استاد دا پوینټر بیخي ماته نه معلومېږي سترګو نه ضعیف یم یا مثلا رنګ یې بدلول غواړم یا سایز یې غواړم دا تیز شي که نه نو طبعا بعضې کسان همداسې چې مثلا مشکل لري نو هغه آپشن تاسو دې ځینه بدلولی شئ. اول خو لیکلی ګورئ چې نارمل دا مو پوینټر چې زه بدلوم ګوره خوځوم داسې وړوکی شکل لري هغه شکل ګوره دغه شکل دی تاسو ته ښکاري دلته دغه شکل دی. زه ورته چې یاره دا خو مې نه خوښېږي دا بدلوم بدلی او براوز ته راځه براوز ته چې راغلی کم شکل غواړي دلته مختلف پوینټر دي داسې ګورئ. زه ورته یاره د هغه په ځای باندې تورې کړه چې داسې یو ښه غټ غوندې آیکن ورته انتخاب کوم چې زه سپینګر یم صحیح نه ښکاري راته نو دې کې خدای بل آیکنونه دي پوینټر دي. د مثال په طور ما دغه ورته واخیستې دا تور مې ورته واخیست اوکې مې کلیک اوپن مې کلیک هغه نه وروسته اپلای اوس وګورئ شکل بدل شو دا شکل راغی. نو که ته وایي چې نه غواړم قلم شکل رہی شي دې ته دا اوس وګورئ لاس شکل هم شته دی اپلای مې کلیک اپلای اے لاس شکل راغی. بیرته خپل حالت ته راوستل غواړئ یوز ډیفالټ باندې کلیک ورته وایي هغه کمپنۍ چې کوم راغلی هغه شکل دی وړوه اپلای اوس کمپنۍ حالت ته وخته وګورئ. کله چې سلیکټ هیلپ زه یو چیز کې کومک باندې کلیک کوم هیلپ باندې کلیک کوم ګور دا نو دا مې خلاص کړه نه دلته چې دی که غواړم چې په باره کې کومک غواړم بعضې وخت کې هغه د هیلپ بټن یې ګوره هغه دغسې شکل اخلي ځانته ګوره داسې شکل اخلي کومک چې په باره کې غواړم دا بدلوي بدلولی شي. ورکینګ ان بیکګراوند یا کله چې زما موز مصروفه شي ګوره دغسې شکل ځانته اخلي که نه مصروفه کمپیوټر چې مصروفه شي موز دې شکل ته وړي دا بدلوم کم شکل ته اړی وخت بل شکل انتخاب کوته. او که ته وایي چې نه یو یو دانه نه بدلوم ټول بدلول غواړم دلته ګوره موږ اوس فعلاً دغه استعمالوي وینډوز ډیفالټ سیستم سکیم لیکلی زه ورته وایم چې نه دغه غواړم وینډوز بلیک اکسترا لارج دا مې واخیسته اپلای کلیکه تور او غټ آیکن ته واوښتلو په همدې شکل نور هم شته دي مثلا دا مې ورته واخیسته اپلای کلیکه دا بیخي بل شکل ته واوښته داسې وګورئ نو زه بیرته راځم هغه خپل حال ته انتخابوم ورته دا مې ورته انتخاب کړه اپلای. بل که ستاسو پامي د زما مو سره ګورئ رقم سوری دی سایه غوندې سوری لري ګوره داسې دا لینونه نه دي داسې ډبل غوندې دي سوری ځان سره لري. که ته وایي چې وبخې سوری اوس سره نشته سوری که په دې آپشن باندې کلیک وکړې انیبل پوینټر شیډو دې ته سوری ورکړه اپلای کلیک ګور اوس سره سوری راځي ښکاري ته سوری دا ګوري سوری غوندې داسې یو وړوکی غوندې سوری راځي. او که کلیک لري کې خو دا اوس دونه مهمه نه دي چې تاسو هر یو آپشن باندې ځان پوه کړئ کوم عمومیت چې دي په هغه ځان پوه کړئ. بل پوینټر آپشن دی دا پوینټر دی کې ګوره دا چې زه اوس خوځوم ښه برابر تیز تیز خوځېږي که ته وایي چې یاره نه ډېر د تیز تیز نه خوځېږي سلو سلو دا هغه اوس ګور زوره کې وهه سلو سلو راځي. خو که چیرې ته وایي چې نه فاسټ بیخي فاسټ کړه ته به دې کونج کې دا موضوع خوځه هغه سرته راځي دا ګوره بیخي تیز شو نو دونه تیز هم نه دی په کار سلو هم نه دی په کار دا متوسط تاسو انتخابوي دا پوینټر نه دی دا حرکت چې کېده اوس ګور متوسط شو. او که چېرې دې آپشن باندې کلیک کړی ډېر ښایسته منظم خوځېږي او که کلیک دې لرې کړو بعضې وخت کې که ستاسو پام وي بعضې کمپیوټر چارجر چې دی شارټ وي دا موس چې خوځې خپل په سر حرکت کوي یو ځینې بل ځای ته داسې ځي دا د کمپیوټر ماوس نو دا دغسې لږ لږ ذره بیا داسې یو ځینې بل ځای ته خیز وي داسې غیر نورمال حرکت کوي. او که په دې دې کلیک وکړه انهانس مانا منظم یې کړه داسې دا اپلای مې کلیک کړو بلې لیکلي وخت خوشته وو اټومیټیکلی موو پوینټر ټو ډیفالټ بټن ان ډایلاګ باکس ګوره دا ډېر یو مهم آپشن دی. زه ګورئ راځم ورډ پروګرام خلاصوم ورډ پروګرام مې خلاص کړو دا دی دا مې خلاص کړو دلته زه یو ډیزاین مې ولیکو
دون لیکل میو کړ دا زه غواړم سیف کم کمپیوټر کې زما ماوس چیرته ګوره ماوس دا کونج کې پروت دی کنه دی خو چې کله زه کنټرول اس کلک کوم ګوره دلته راغلم مثلا یا زه یو شی پرنټ کوم ګوره ماوس مې دلته کړی پرنټ باندې کلک کوم دا بس بند کوم بیخي ورډ پروګرام سر نه خلاصوم یو فایل چې ما مخکې نه سیف کړی اوپن ته زه لاړم اوپن ته ګوره براوز ته لاړم ګوره زه یو فایل ډیسکټاپ باندې مې کلک وکړو دا فایل میں انتخاب ګوره موز هغه هلته دی خو چې کله زه سیف باندې کلک کوم یا اوپن کلک کوم دا موز خپل ځای کې پروت دی که ته وایې چې نه داسې زه نه غواړم استاذ زه غواړم چې زما موز هغه کونج کې دی خو چې کله زه رن خلاصوم نو موز دې پوه شي چې زما کار چیرته دی هغلته دې ځان ورسوي خپل په سر باندې ګوره موز هغه کونج کې دی که نه زه کار کوم رن پروګرام کې دلته که ته وایې چې اټومیټیکلی موز دې ځان هغل ځای ته ورسوي چې زما کار کوم ځای کې بند دی نو ته بس کې دا آپشن باندې بکلی کې اٹومیٹیکلی موو پوائنٹر ٹو دا ڈیفالٹ بٹن ان ڈائلاگ باکس نو ګورې زما دا مې بند کړ ماوس کوم ځای کې دا هغه کونج کې دی کنه رن چې خلاصوم ماوس به خپل اٹومیٹیکلی دلته راځي ګوره ماوس چیرته راغی اوکے بٹن ته راغی هغه پوهېږي چې یا دا سړی اوکے باندې کلک کوي یا په کینسل کلک کوي یا په دې باندې کلک کوي او که ته وایې چې نه دا کار نه کېدی نه کلک لرې کړه ماوس دې بیا په قصه کې نه دی ته چې هر څه کوې وایي زه ورور زما سره څه کار دی هغه ته خپل کار کوو زه به خپل کار کوم وایي نو که کلیک دې کړی دا ډېر ښه آپشن دی تا سره کومک کوي وخت نه ضایع کیږي بې ځایه بل بعضې کسان علاقه مند دي چې ماوس داسې لکۍ دار شي که نه نو په دې باندې کلیک دا زیاتره ماشومان استعمالوي ماوس داسې لکۍ پیدا کیږي پکې نو که غواړې دا انتخاب کړو ته که نه غواړې یو سټایل دی که نه وایي چې دا لکۍ لږ وړه اوسي وړه لکۍ راغله ورسره ګورته که وایي چې نه لکۍ لږ سره غټه اوسي اوس غټه لکۍ ورسره راځي زه بیخي دا لرې کوم ته دنه روس ته بلې لیکلي دي هایټ پوینټر وایل ټایپنګ دا پوینټر نه دی دا پوینټر زه چې کله لیکل کوم دا دې خپله ورکیږي ګوره لیکل کوم پوینټر څه شو ورک شو کنه نو که وایي چې نه دا کار دې نه کیږي دی نه بیا کلک لرې کړه هغه نه لاندې لیکلي دي شو لوکیشن آف پوینټر وین آی پریس د کنټرول کی که چیرې دې باندې ما کلک کړی دا پوینټر مانه موز ورک شو یو کونج کې پرو دی ارزه کې چې زه اوس نه پوهېږم چې دا موز په کوم ځای کې دی چې زه موز مې خراب شوی زه معلوم کوم کنټرول باندې چې کلک کړم ماته ځان ښیي چې زه دلته یم ګوره یو رقم حرکت کوي وینې هغه کونج کې چې حرکت کوي کنټرول چې کلک کړي او که دې نه د کلک لرې کړه اوس چې کنټرول باندې کلک کړي هېڅ خبر نشته نو دا دې دپاره استعمالېږي چې ته غواړې لوکیشن معلوم کړي بل ویل دی ویل هم ډېر مهم آپشن دی زیاتره وخت آفس پروګرامونو کې چې تاسو کار کوئ دا لیکل ما لرې کړو زه دلته راغلم ډېر لیکل کوم په انګلیش باندې د مثال په طور ما تقریبا شپږو ورقې لیکلو که اول ورقې ته زما یو کتاب دی زه لولم نو ګورې زه چې دې ته څه ویل کېږي ویل ټایر ویل څه ته وایي ټایر ته ویل کېږي دا چې زه کلیک وکړم څومره صفحې د ښکته پورته کېږي دا فایل دا کتاب ګورې زه چې کلیک کوم اوس تقریبا درې څلور لاینې دي نه پوهېږم څومره ښکته پورته کېږي دا اوس وګورئ ډېر ښکته پورته نه ځي دا ولې ډېر ښکته پورته نه ځي ځکه چې وروره تاسو کمپیوټر ته هدایت ورکړی دلته وګورئ ماوس ته راځه ماوس ته چې راغلی دی ویل ته چې راغلی تا ورته ویلي دي چې ورټیکل سکرولینګ یو عمودي دی ورټیکل یو افقي هورزنټل دی که چیرې زه عمودي صفحه ښکته پورته وړم د دې په واسطه باندې څومره د صفحه ښکته پورته ځي لیکلي دي د فالوینګ نمبر آف لاینس اټ ا ټایم دغنه لاینونه د چې کېږي ښکته پورته کېږي زه ورته وایم چې ورور داسې چالو کړه دا د سل لاین ښکته پورته ځي سل لاینه ګورې اپلای باندې کلیک وکړو اوس هماغه فایل ته تاسو وګورئ زه اول صفحې ته لاړم ګورې چې دا کلیک وکړم عین بلې صفحې ته واوښتو ای دا ویل چې تاوکم دا ټایر تاوکم ګورې بلې صفحې ته وړي ځکه چې دلته موږ ورته هدایت ورکړی چې ورور ته به دغسې ښکته پورته ځي او که وایي چې نه دا د درې لاین ښکته پورته ځي دا خو بیخي سل لاین خو بیخي ډېر دي اپلای کلیک کړه اوکې ورته ووایه اوس وګوره هماغه فایل زه خلاصوم په هیڅ صورت به صفحه نه وړي ګوره وینې صفحه تېره شوه نه څو لاین ښکته پورته ځي خبره ځي او که لاندې راځي درې لاین ښکته پورته ځي او په همدې شکل هورزنټل افقي څومره دې خواخوا ته لاړ شي که چیرې ستا لیکل داسې زیات اوسي داسې ګوره یو هورزنټل دی یو ورټیکل دی هارډویر دی د ماوس په باره کې ستا معلومات راکوي چې کوم ماوس دی کار کوي کومه کمپنۍ ده وینې ټول معلومات درکوي دته لاندې لیکلي ډیوایس سټیټس ستا د ماوس حالت څنګه دی This device is working properly. ستا موس دې ښه منظم کار کوي هیڅ مشکل پکې نشته سوال شته دې درس کې نشته دا اوس ستاسو د نن ورځې درس کوم دوستان چې یوټیوب کې زما ویډیوګانې ګوري که سوال لرئ
کولی شي د واتس اپ نمبر طریق نما سره سوال شریک کړئ، او کچیر مو زما ویډیو خوښ شي نو ویډیو ته لایک ورکړئ، او کچیر مو زما چینل سبسکرایب کړی نه نو زما چینل به سبسکرایب کړئ، او که نور درسونه غواړئ زما د کمپیوټر مربوطه نو یوټیوب ته لاړ شئ، ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده زما چینل ته خلاصیږي، کولی شي مختلف پروګرامونه ترلاسه کړئ.